په دې ویډیو کې به تاسو لزویم چې محمد نوم څومره پاورفل نوم دی او محمد نوم د الله پاک څومره عزت ورکړی دی. یو خو زمونږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم عقاید او جهان چې د چاره پر الله پاک د ټوله دنیا آباده کړی، یو خو زمونږ خوږ نبی وجو، هغې نه علاوه په دنیا باندې چې څوک محمد نوم کیږي نو الله پاک هغه له عزت ورکوي او محمد نوم څومره پاورفل نوم دی. نو په دې ویډیو کې تاسو سره زه یو داسې واقعه شریکومه چې تاسو اورئ نو یقینا تاسو به په خپل اندازه وشي چې محمد نوم له الله پاک څومره عزت ورکړی دی. جی، په امریکا کې یو ځای دی چې واک آف فیم ورله ویلی شي. جی، او په دغه واک آف فیم ځای کې د 2500 سوپر هیروګانو د 2500 سیلیبریټیز په ځمکه باندې سټار وتلي دي او د هغوی نومونه پرې لیکلی شوي د 2500 په ټوله دنیا کې چې څومره هم غټ سټاران دي د هغوی نومونه په دغه ځای لیکلی کیږي په ځمکه باندې او سټار پرې جوړیږي، سټار جوړیږي او د سټار د پاسه د هغوی نوم لیکلی کیږي. جی، دا عمل چې کوم دی 1960 نه شروع شوی دی په امریکا کې. جی، هر کال دغه ځای له 10 میلیون خلک د چکر دپاره ځي، دغه خپل سټاران ګوري، دغه سټارانو سره تصویرانو باسي، په هغې باندې مطلب یو داسې غټ ټګلی غونتې ده په هغې کې سټاران شوی دی او نمونه پرې لیکلی شوی دی. جی، هر کال دې دپاره 300 کسان نامینیټ کیږي او 300 کسانو کې صرف 1.5 کسان سلیکټ کیږي. 1.5 ستوري هر کال په دغه ځای کې جوړیږي او د هغوی نمونه پرې لیکلی کیږي. دا کمال خبره داره چې په 2002 کې هلته د محمد علی باکسر نوم سلیکټ کړی شو. محمد علی باکسر انټروډکشن راسره د ویډیو اخر کې کوم چې هغه څوک مطلب دغه ولې هیرو دغه هلته دغه نوم ولې راغلی په هغې باندې باټ کې خبره کوو، خو ټول نه پیله مین ټاپک چې کوم دی په هغې خبره کوو. په 2002 کې هلته د محمد علی باکسر نوم سلیکټ شو. کله چې محمد علی نوم هلته ایډ شو نو محمد علی منع کړل چې نه جی زما نوم ملیکی او بس ډیره مننه. او دغلته چې رچا نوم ایډ شو نو هغه ډیر زیات فخر محسوسوي، هغه له پته ولګي چې یاره واقعي زه د دنیا غټ سټار یم. جی، خو دغلته چې د محمد علی نوم ایډ شو نو هغه وله ووی چې نه مهرباني وکړئ، زما نوم بس دغه ځای کې ملیکی او بس ماله قبول ده او تاسو چې ماله څومره عزت راکړو د ستاسو ډیره مننه. نو هیتې تپوس وکړو چې وجه خو راله ووه چې ولې ته خپل نوم دغلته نه لیکې، نو هغه وله ووی چې زما نوم سره محمد نوم دی او زه نه غواړم چې دغه ځای کې زما د نوم د پاسه خلک وګرځي، په محمد تو با نعوذ بالله محمد نوم د پاسه خلکو ګرځي، نو زه نه غواړم چې زما نوم دغه ته تاسو ولیکئ. نو بیا دغه چې کوم ډیپارټمنټو هغه محمد علی نوم په کاڼې باندې ولیکلو، سټار جوړ کو په کاڼې باندې نوم ولیکلو، صرف اور صرف د محمد علی نوم چې کوم دی په دیوال باندې ولګېدو، بقایا چې څومره هم سټارز دغه نومونه په ځمکه باندې داسې لیکلی شوي دي، سټارز دی او د پاسه پرې نوم دی، څنګه چې تاسو له تصویرانو کې ښکاره هم شو. او صرف اور صرف یو نوم چې کوم دی محمد علی دی چې هغه نوم صرف په دیوال لیکلی شوی دی. جی، 2500 کې صرف یو نوم چې کوم دی هغه په دیوال لیکلی شوی، بقایا ټول په ځمکه باندې دغلته خلک راځي، څنګه چې تاسو له موي 10 میلیون خلک دغلته هر کال راځي نو په دې پاسه ګرځي. جی، نو دا د محمد نوم پاور و. جی، دا د محمد نوم ته الله پاک څومره عزت ګوره په امریکا کې ورکړ. اوس په راسو جی د محمد علی حوالې سره به لږ ډسکشن وکړو. محمد علی یو ډېر غټ باکسر و. جی، یو ډېر غټ اتلیټ سو، ډېر غټ کھلاڑی و. جی، 1964 کې محمد علی ورلډ چیمپیئن جوړ شوی. جی، ورلډ چیمپیئن په 1964 کې دی پاتې شوی او هغې نه پس هغه اعلان وکړو چې کله دی چیمپیئن پاتې شو، هغې نه پس د اعلان وکړو دی پهله غیر مسلم و. نو چې کله چیمپیئن راو هغې نه پس د باقاعده په سټیج باندې اعلان وکړو چې زما نوم محمد علی دی او زه مسلمان شوم. جی، محمد علی خپل نوم په وجه صرف درې محمد علی محمد نوم په وجه باندې 10 کاله کې دوم تیر کړو، چونکه هغه ټایم امریکا کې سره جنگ خبرې وي. نو د یو انټرویو کې ویلو چې زه مسلمان ما او زه 15 وخته مونږ کوم او 15 وخته مونږ کې زه د امن دعا غواړم د الله پاک نه او زما نوم محمد علی دی. نو په دې وجه باندې هغه ټایم دل 10 کاله کې دوم ملو شو. دین علاوه هم د امریکای خلکو د د نوم خوخ نو. جی، محمد علی نوم د د نو خوخ. 1964 کې محمد نوم کانسپټ پم د چانو چې محمد علی او بیا علی ور سره. دا خو اوس چې تاسو ګورئ 2021 2020 2018 19 نه یا خوښه 2000 نه پس دی خو 21 صدی کې محمد نوم ډیر زیات عام شو، ډیر خلکو په خپل بچو باندې کې خو دی. جی، دین 1964 کې دا نوم چې کوم دی محمد علی چې پدان کې خو ډیر زیات مشکلات دل به خو د امریکای خلکو به دل دا نوم نه شته، دل به غزور نوم شته د چې کوم زور نوم د غیر مسلم و هغه نوم به دل شته چې دی په ډیر زیات غوسه کې دوه هم د ډیر خلکو سره جګړه هم کړی دی چې مال دا نوم ماخلی او زمان نوم محمد علی دی. جی، نو دا یو شډ غونته واقعې مې تاسو سره شریکوله چې الله پاک ګوره محمد نوم له څومره عزت ورکړی، څومره پاورفل نوم دی. جی، نو اخو ښکاره خبره ده چې زمونږ د خوږ نبی نوم حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم عقاید او جهان. جی، نو دا یو شډ غونته ویډیو، امید دره به چې ویډیو به مخکې شیر کړي او کمنټ کو. سبحان الله، ماشاءالله، لیکلو ډیره مننه. والسلام.